کم وخت پورې به د الله او رسول سپکاوی کوي. هغوی ته یې ویلي چې ووړه سبا د ملیانو پلټۍ ته واوړه. زما د ویډیو د جوړولو هرگز دا مطلب نه دی چې زه په چا تنقید وکم او یو پارټي سپورټ کم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، واجد علي یم. ګرانو کتونکو، زه به یو ځل بیا ریاکشن کوم په مفتی منیر شاکر باندې چې هیڅ د تعارف محتاج نه دی، ټوله دنیا یې پیژني. ګرانو کتونکو، الیکشن شو چې څنګه هم شو ستاسو د وړاندې دی. دغه الیکشن باره کې چې کوم مفتی منیر شاکر یو بیان راغلی دی، دغه بیان در سره شریکوم او خپل قیمتي رایه ماته په کمنټس کې ضرور راکړئ. د ویډیو نه پس بیا یو څو خبرې کوو. د الیکشن مولې بایله صلات تسبیح بم کړی وی، دعا بم کړی وی چې یا الله مونږه ټولې مینهګان تاسو له ټولې دعاګانې درځي. ټول عمر ما عوامو ته وظیفې وښودلې، په دې خپلو وظیفو مو خپل سیټونه ولې بایله. او تاسو ته خو رسول الله هم راغلی و خوب کې، جانډه هم درته په لاس کې نیولې وه چې زم تاسو سره جمعیت کړم. ما خوب ولیدو، نبی علیه الصلاة والسلام مې خوب کې ولیدو. یو داسې جلسهګاه شانتي وي، نبی علیه الصلاة والسلام مې خوب کې ولیدلو او وسلام مولانا فضل الرحمن صاحب ولاړ دي. او نبی علیه الصلاة والسلام هم په دې ښي لاس کې د جمعیت العلماء اسلام چې کومه جنډه ده، نبی علیه الصلاة والسلام هم دا جنډه نیولې وي لاس کې، او ورسره مولانا فضل الرحمن صاحب هم دا جنډه لاس کې نیولې وي. بیا مولانا ما سره خپل ماشومان وي، بیا مولانا فضل الرحمن صاحب را روان شي او هغه جنډه ورسره دا څومره جنډې چې تاسو ته ښکاري د غیر او زموږ د پاکستان د خلکو دا څومره جنډې چې دي، مولانا فضل الرحمن صاحب دا ټوله جنډې راجمع کړي او په دې ټولو د پاسه د امریکې جنډه پرته شي. او مولانا فضل الرحمن صاحب دا ټولې جنډې یو قبر وکړي او په هغې کې ښخې کړي او د جمعیت العلماء اسلام جنډه د قبر د پاسه ودرېږي. زم تا سره پارټۍ کړه. او مسلمانانو، تاسو به تر کم وخته پورې د الله او د رسول استهزاء کوئ؟ کم وخته پورې به د الله او رسول سپکاوی کوئ؟ دا خوب څوک ښیي؟ هلکه الله یې ښیي. که تا له پیغمبر خوب کې راځي، څوک یې دله رالیږي؟ ښه چې الله تا ته راولېږلو نبي او دته جنډه یې لاس کې ونیوه او د مبارکین دله درکړه او پرون یا نن فیل شو. د دې معنی دا ده چې الله تعالی ته پته هغه وي چې پاس به شي، خو تاسو فیل شو. دا خو ته په خدای دروغ ورکوې. یعنی الله او رسول دواړه العیاذ بالله پوهه هغه تعالی جنډه درکه، خو سبا ورځې پته وته نه وه چې دې جنډې باندې به خاورې واوړي. تا خو ته د رسول الله سپکاوی کوې. ځکه زه تاسو ته وایم چې مسلمانانو دا خوبونه چې دي، دا هغه خوبونه نه دي چې دا رحماني خوبونه دي، دا ذهني خوبونه دي. ته چې د یو سړي سره مینه لرې، د هغه په باره کې خوب وینې، کچری دا رشتیا الله خودلې، کچری دا خوبونه رحمانی وې، نو ستا پرټې نه علاوه دا نورو ټولو پرټیو ته به خوب کې پیغمبر راغلی وی، ورته داسې به یې ګوته خوځولې وي چې سبا واوړه او د ملایانو پرټۍ ته لاړ شه. دا خوبونه په کار دی چې پی ټي آی لیدلي وی، مسلم لیگ لیدلي وی، نیشنل لیدلي وی. هغوی ته یې ویلي وی چې ووړه سبا د ملیانو پلټۍ ته واوړه. دا تاله ولې راځي؟ ځکه ستا ذهن دی. او چې د باچا خان پرټۍ والا وي، هغه له باچا خان خوب کې راځي. او چې د پی ټي آی پرټۍ والا وي، هغه له عمران خان خوب کې راځي. دا خوبونه د څه شي دي؟ دا ذهني خوبونه دي. پیغمبر پې مه شرموئ، الله پې مه بدناموه. نو تا سره خو د تمامې دنیا وظیفې دي، پیل ولې شي؟ او تا خو وی چې منځونه هم نه در بخمه. او یو کار وشه لکه په دې یوه خبره زه ډېر خوشحاله شوم چې حوض کوثر باندې برش نی. څه شی باندې؟ حوض کوثر باندې برش نی. نفري کمه شوه. اوس دا حج دی، په شرمونو یې موږ وشرمولو. لکونه خلک راشي، ښځه نشي بوتلی، رش ډېر دی. نو موږ خفه وو چې حوض کوثر باندې به څه کوو او جنت کې به څه کوو. ځکه چې اوس کوم سړی ووټ ورکي هغه جنت لذي، نو چې دومره ډېر جنت ته لاړ شي، خو دا خو جنت هم بیت الله شریف غوندې حج جوړ شه، هغه الله تعالی نفري کمه کړه. غم مه کوئ. یو څو کسان په حوض کوثر باندې، نور به ټول پکې نه، نو کم از کم آزاد خو به وو. خبره پوه شئ؟
ګرانو کتونکو دا ویډیو تاسو وکړه. زما د ویډیو د جوړولو هرگز دا مطلب نه دی چې زه په چا تنقید وکم او یو پارټي سپورټ کم. زما همیشه دغه مطلب چې حق بیان کم او حق مخې ته راوړم. دغه ویډیو باره کې خپل قیمتي رایه ماته په کمنټس کې ضرور راکړئ چې مفتي منیر شاکر کومې خبرې کړي آیا دا ټیک دي یا غلطي. خپل قیمتي رایه ماته په کمنټس کې ضرور راکړئ. امن غواړو ملګرو. دا و د نن ورځ ویډیو. ان شاء الله تر بلې ویډیو پورې زه واجد علي تاسو نه اجازت غواړم. د لوی الله په امان خوشاله اوسئ.